د مرکزی تنظیم تاجران صوبائی جنرل سیکرٹری احسان اللہ بچا او د مردان چیمبر او سمال ٹریڈر اسمال انڈسٹری صدر معز اللہ خان پسر براہے کی دیو معلوماتی سیمینار اہتمام اوشو چی پکی د مرکزی تنظیم تاجران و عہدیداران او دا او ایگزیکٹو ممبران پر گڑھ شمیر گڈن اوکلو اگر دوبارہ مون بخلو کو بن مون درو اگر مون دوبارہ چکم دے بحال او کربن چ چا کربار دے میں چھوے دے اگر کربار چکم دے مون دوبارہ بکیا بحال ہو ولا نو دمون مین فوکس دار تے تین تا کوئی ٹھیک شو دریم پدی گران منے حق دی دا گران چکم دے دا دا ملٹی ڈونر ٹرسٹ فنڈ دے دا ورلڈ بینک پروجیکٹ دے ایف می دے چھے دے ایف می سمال سمال اینڈ میڈیم انٹرپرائز مطلب دا دے کہ دی کی سومرم والو او درے مینے کی سومرم کاروباری حضرات دی دیتے ایسی بھی ہوئے ٹھیک شوا چی چا سر کم از کم تری یا میکسیوم دو سوا ایمپلوئی تھی مزوران ور سری دیتے ایسی بھی ہوئے دے تا جی گرانٹ ہے دا لون نہ دے دے کی انٹرس نشتا دا گرانٹ ہے دا پیسی سا تو شوئے کو یو شرط پکے دی چی تا تو با اتو میاشتو پورے با دا کاروبار چی کم دے جاری ساتے کچا اتو میاشتو نمک دا کاروبار بند کو تو پتی یو صورت کی با دے مالا دا گرانٹ واپس را گئی د ایرک گرانڈ پراجیکٹ لا اڑخا راغلی ملمنو د پراجیکٹ په حوالی سره په خپل خبرو کې اوه چې دا پراجیکٹ د سود نه پاک دی او کمی پیسې چې د پراجیکٹ د طرفه ملو شي او د اداري د طرفه په معیار برابر وي نو دغه پیسې به اغستون کې د اداري د شرطونو پابند کوي او دا هم وی چې دا اداري په دایره کار کې به هیڅ کمی بشي نه راولي نو اداره به هم د دې پابند وي چې ورکړې شوی پیسې بطری واپس نه اخلي مثال فار ایگزامپل لاري شل لک روپې قیمت ته او اولډي د شل لک د شل روپو مشينري اویلیبل ده چې کوم د شل لک روپو مشين نه وی راځي دې کې به موږ څه پیسې ورکو کنه دا به هولي سولي ستاسو دا خپل کډه روان دی ایز دمکار نشي دا چې کوم ضرورت دی ته چې کوم شنو نور لا ګور واړی هغه کې موږ څه پر شیر چې کوم دا به تاسو مو اوس زما ضرورت دی ضرورت په تاسو نه ګرانټ لري ما زه تاسو د خپل ټول کوه برابر کما او تاسو ته هم د 10 بلې د 110 کې ها جی مونږ وایو د سبا د ټیکس مزري دی موږ دې نه نه ګوند نه بندو نو دا چې دانه چې لینے کې دې نه پروځي نه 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 دا چې سوال دی هغه خبره مې سکه پاتې شو د دې ریفند به تاسو په یو صورت کې دوران کے خاغلی ملمنو دا چیمبر عہدیدارانو په پراجیکټ مختلف سوالونه هم وکړل دینه بعد د پراپرټي ډیلر اسوسییشن صدر لتر په دا روټه اهتمام هم کړی شو پدی مکا د مرکز تنظیم تاجران صوبائی جنرل سیکرٹری احسان باچا چیمبر آف اسمال ٹریڈر اینڈ اسمال انڈسٹری صدر معز اللہ خان او گرانو عہدیدارانو پشتونیو سرا سردا رنگی اوے بار دی دا اگے خان کو دا بار د خپل کاروبار واړو دا اگے د توسی ور کولا دا اگے د زیاتی ور کولا دا بار اگے دا بار بدی گرانٹ ورکی گرانٹ معنی با واپسی نشتا بنیاد ادا دے کہ سڑے پدری کار کے دلی پیسوں ادا کاروالی اور دعوت سر ندی بنیادی دلی پروگرام مقصد دارے کیا سر دو سلو کسان پر روزگار دے کے زرگر کار کھولی شی دے کے لوار کار کھولی شی دے کے ترکان کار کھولی شی پرنٹنگ پریس والا کار کھولی شی بلے گزر بڑے کہ دمی دیر ہوئی سکیمون روان دی دا دکھا کی جدی نو ٹیکنیکل آغا خلق کو دا پار جی چاہی یوں مشین لگو رہے ایک در دو مشینان ضرورت دیر اتمہ مولا گئی جی پیسے ورکے د دې سره سره د صدر صاحب کوم کوششونه دي چیمبر مردان کې چې د دې صوبې دویم نمبر غټ کار دی ریوینیو وایز هم موږ چې د دې دار ته کوم خلک شته په کار داري چې موږ د دې سہولتونو نه پیدا والو او دغه سي د حکومت د سی پی کوالي سره د تمته یو ډیس په کار دی
جدل تا پہار چیمبر کی پا پاکستان کی دا سی پیک ڈیسکو لگی چی آل تا مونگا جدیدو دا کارخانو دا انویسٹر چکم دی چی مونگا پا داگی کم جدیدو سبراخا دا جین سروالو انشاءاللہ تاجر مونگا کوشش دے تو تاجر چی تم غریب تاجر دے غٹ تاجر دے ہر قسم تاجر دے دا پا مخت روز دا غرا پارا ملی کر دی دا غرا پارون پا کارونو کو وسویڈا والا دینا پا دما پا کیار چی دا دیر خلق نو پا کنن چی دی سوئے گنا جزا دی اپریشیٹ کم دا دیر زیاد خوشحالی ہم چی دونا پا خان داس دے دونا پا خط طریقے بریفنگ وار کولا خلق دے دخبل و حالات دا خبر مردان چی مرا خاندر کی کم پا برامو شو دس میڈا والا سرا داغی چی کم آراز و مقاسی دا صرف دا دی چی کم خلق کد پریوتی دا خلق مو پا خبل و خود رو گوا اگی دا چی منگی کرزور کی اگی لیمیٹ کرزور کولا چیر دا 20 لاکھ پوری نو ریپنڈ پا داغی واپسی نشتا خودی او روزگار دا دیو مشنری لگولی دا اگر لس پہ کٹا پہ کئی یا او دیر دینا غٹ مشین لگی چیر زمان 20-50 نتی تب آگی پا فارم کولی کی آگی برا شیر دی اگر ریکارڈ بزان سر آوالی او دی تب آگی بغیر سود و بغیر سشڑ آتم میں اشتبا دی زان سر آگی دیزی سادی چیر در اکا روبا روان دی دا تو میجر پس در اسپیڈ آوالم دیزر زکانش دا 20 لاکھ روپو بوردی ورکی کدی او سوری 40 لاکھ روپو ضرورتی دیر مغتا 40 لاکھ روپو 20 بوردی چیر لکہ زمانگا تاجر برادری چ سونا لکه کاروبارونه کمزوري چې مونږ وای چې دا خلک د سمال چمبر په تروبا نه رمخ کی کو او دی ته دا بلا سود قرضې ملاو شي او دی له دا پیسې ور کی چې دا ته بیا غختیم نشي چې دا زمونږ رونه په داخپل کاروبارونه روان کی دا کاروبارونه خشي زمونږ د مشرانو چې دا کم پروګرام سیمینار چې نن منتخب شو د نواز باندوري او د نومان دی د دې مرګرو مونږ ډیر زیات مشکور چې دی د تاجر برادرۍ د پاره ډیر ښه سوچ لري او ډیر یو جوور سوچ لري چې زمونږ دا تاجر برادری ډیره روست پاتې شوی د په مردان کې د دغه چمبر په لحاظ باندې نو مونږ دا کوشش کوو چې د وډوکي چمبر د سمال چمبر وډوکي نه سمال چمبر دی چې د دې په دغه پلیټ فارم باندې مونږ دا تاجران مخکې کو او دې ځان له کاروبارونو روان کی او دې دې په خپل خپو باندې ودرېږي دا تاجران چې څومره دي دا تاجرانو دې لپاره راغلي چې دا کم تاجران لکه داسې حالاتو کې چې هغه روزګار والے دي یعنی تجارت پیشه دي هغوی کارخانه لګول غواړي کارخانه جوړه کړې ده وینه هغه جوړه کړې کارخانه هغوی سخت نشي رسولی یعنی کم از کم هغه ته دومره ضرورت دي چې دا مشین هغه دوه مشینان لګولي دي اهم مشین هغه سره درې مشین دې نه شي لګولی نو دا پراجیکټ چې کوم دی نو خاص دې لپاره دی او دا پیسې چې کوم دی نو دې واپسي ریټرن نشته خو ته به پرې روزګار کې که روزګار دې پهونه کو نو هغه لپاره مطلب چې بیا یو سزا شته چې دا به هغوی ریټرن کوي واپس په چې دا اته میاشتې کم از کم دا به هغوی چې کوي چې تاسو به دې باندې خپل روزګار وکړي او خپل بچول مریض خو کټي او ټول مزدوران من تاسو رقم د کوم کسان راشي خلک مو پر روزګار شي او تاسو د خپل مدیت په ان شاء الله غته بم درې زغزریه مې لاوش او ګرانو کتون کو تاسو وې د مردان چې په سمال ټریډر انسپایرډ ریسی صدر مازولا سي د خبري د دوی وینا دا د اصل مقصد د دې دا چې زموږ مخکې په مستقبل کې هم دغه یو سوچ دي مونږ وایو چې په کومه کورسه باندې مونږ ناشو چې دا د دې کورسه چې کوم ذمہوارې دي ذمہداري دي هغه چې کوم دی نو خپل سر ته ورسو هغه تاجران کوم چې دې سره ریلیټډ دي چې هغه مخ پړوان دی باندې بوزو ما یوسف جان له اجازه تا کې د خپل کیمرمن شهاب سره پښتو نیوز مردان